उस गोरा है 1 2 3 गे परखते तो पता लगे जैसा परखते अच्छी है वैसे السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید ہے ٹول بک ٹک ٹاک اور جون پہ مزو کے بے پہ نیو بلاک پاسٹ ویلکم کو راجا چینل لا شروع خبروں دا شکار دے کنا چھپے لگ کے میں لگ زکا خاندل کنا جدا ٹائم لگ زک گڑ بڑے مسل کے سار مو زکم ودو شم دا ٹائم پاس ہم 12 بجے 12:30 بجے انسان ډیر زیات گڑ بڑی پے ٹائم کے اس دا شکار کو کنا 14 شردا میں کڑو زم جمعہ تا منزلا جب جمعے کے دن نماز کے لیے اذان دی جائے تو اللہ کے ذکر کی طرف لپکو اور خرید و فروخت ترک کر دو اگر سمجھو تو یہ تمہارے حق میں بہتر ہے خبروں مس پین من مو کو رائے مو پاس سٹوڈیو تا او کسان را غلی دی بوٹا نے بر تراتے دی سو ویلکم ویلکم وے دا ولے وے روجہ خو زمون گم دا الحمدللہ روغ رموٹ ضرور ستل ہوستا روغ رموٹ تاسو ریزه غریدا ګوري خبرو مس په هند منځو شورا علم سټوډیو تا سټوډیو دراغلی دی تایرو او د دغه حارثو خبرو دا سکار دی کنه زما خو پاسې دو ټټ ټین لګ هوټل غاړي بازار تنظیم بازار تا او تاسو څنګه نه مونږ رستو زوم د مکو د کی ګلو اوکے تاسو د مو کا زم بازار تا لګ سودا مو دا کومه او چرته زم زوم سرو سره راځي چکر دلدار د بونیر بازار ته خایم تیار تیار چې تاسو روزانه خې اسې خې بل دې بل دې دته صحیح ځای خایم علي کا راځه تیار قائم تو مړه راځه یار دا ټیم خلک دومره ګډ وړي کنه چې لږه غلط پارکینګ وګیا سه چې لږه خلک سم غوسه کوي یار الله دې خیر وکړي لږ گزاره کوي پرون ورځ کې مونږ ولاګ نو کړه ځکه چې بیمار هم چوټي مې کړه ونه نو بس داسې بیموډ بیموډ غوندا کې مې را ولاګ را لخوا نه راګي سواجه دا یار چې دا وایي خبرو زره ورسینم بازار ته غار سره خارونو مرګره شو خارونو نه کار چوټي کړه خارونو ډېر خراب نن یار يرنن لوډه خراب ما دا ولي بس روزه سختي ګرو ورو کنه روزه ونه ډېر آسان دی داګه بس پته لګي يرنن غر ګرمي ډېر زیات نمر دی یار نه دی وجه سره لګو تر ازي ته ایک شټ ایک شټ ایک شټ الله دې خیر وي بازار ته روزه کنه دومره بدل لې یار څوک مشرانو باندې ورټي کې څوک سکه سکه یار رمزه یا روز رکو جی زمون مرګره خراب دی جی هاوی پروت میرا واغستلو صرف کیر پاتې لري کیر رااله ما او بیا زم درو جماعت بوډم خپل نیاله دا چې کار دی کنه بازار تر وته امرو غنن ډیر زیات تنگ شوم یو مسله دا را کنه یو مسله خو دا چې بازار کو دومره ډیر سوالګری دی ډیر زیات سوالګری دی زماره ګاډه اینی کنه راځو چې بس 100 روپۍ ما چې کم زکم سودا کول ګیر چې پر چلو را پینځه سوالګری ولاړ یار د سوالګری ډیر زیات شي وی الله دې ټول ته هدایتو کې سوال حرام دی سوال ما کا سو کې سوال کې سوال ما غره الله پاک نه دی بس غوړ الله پاک په لړې شي درګي انسان متا لسه درګي یو ټیم بدرګي الله پاک ته عمر لدرګي الله پاک نه غوړ او بس انسان بس هغه په خپل هم ځان شرمې بل هم شرمیندګي چې بدې لاس د نیولې نو چا چاله به تورګه یو کس نه دوه کس نه قسم نه زوس بازار ته وته ما او زما سره 30 نه زیات کسان میلا جو قسم مې خوړل ورځې په 30 نه زیات کسان نه مانس واره نو زه به 30 وړل څنګه ورکو او په جنا مې نه چې دې سره غواړي پودرو لا غواړي جرسو لا غواړي ګورښتا وګې دې کو څنګه مستحق کچ کمی کلیوال چې بیا ستایدا ته پاتې دا غریب دی هغه سړی نه پدې چلګي پاتې شي نو سوال ما کوي الله رضا لپاره اوس دا سی کار دی کنه زه روانې ما روزه ماته مې راغستې رې زما هارون نظر مرګره لري نه خواته مې خبرونه راغلی هم دلته روزه ماته مې راوړو وسې ځنه واپس شو او زو واپس فنا فی الله کی ته مې بقا کا راز مزمر ہے جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا وز دا سکار کو کنه چې زوم پستوډو کې دد ولې ټونه دي او له دې زوم پستوډو کې سپایدا مې نشته دد ولې ټونه زل لرکوم او په دې کې خپل اغه لیټ لګوم مخ چې په دې کې کومو په دې کې اغه لیټ کول چې بوم پټو وست لري او پړکو کو نو اغه لیټ په دوباره لګوم او دا لیټونه ختمو نو دا لیټونه ولې لرکوم نور ولې لګوم د دې شاته ریزن څه دی راځه وایم دته مال تاسو په ریزن څه کوي راځه له لیټونه راوالو په دې کارټن کې پراته دی اعلان دی او دا روزه کار ګران خبرونه تاسو چې ما کوم لیټونه یادول کنه غدا لیټونه تاسو غوړې ته بس د پاسه غدا غلګو چې ترې غوندې کې څه شي جي او دا لیټونه دي دا لیټونه چې کله دواړه ولې کنه نو ډیر زیات خوان بزام کوي په دې کې اوډیم لیټ ته ته لږم ډیر زیات مزه کوي کله چې موږ له شپې راشو کنه نه ډیر زیات خوان کوي او بل لدی پړک پټو چې کنه ته وباسه پړک پکې نه پټوان وټوان به کې مو باسو برڅ کې لیټونه دي هغه ډاریک داسې ولګو
اگر 100 سال بھی یہاں رہنا ہے مکان کی بڑی فکر ہے مکان بن گیا ہے روشنی کی فکر ہے روشنی ہو خبرونو جو سرالم سٹوڈیو دا پا سٹوڈیو کے ماتا وقتی نہیں کر لینیم گڑے پاتے دے دا لیٹو نچی دی یو دلتا لیٹ لگول گوڑی دا لیٹ چی دی دغل تا یو لیٹ دغل تا دا لیٹو نچی لگول گوڑی دے لیٹ سیٹنگ لا پاتے دے دا ٹکا پا گارو نو اس کوم رو جائے ماتا گڑا بی سورم گار کول گوڑی خوب الحمدللہ اندہ تا سکتے شاید وڑا بل بونے مولے بل یو دلتا یو دلتا او غٹ دا دغا چو غمی تلر کرو نو اس گوگل تام جدا کولو کی جس سنگ رانا ہے دا دا بینے واسے Let's go ahead. 1, 2, 3, go. Parak ta ta pata wale kaise sa parak te? Ta chik hai wase. Hey, pehle pium. Khawro button chidi kana YouTube dal tarale. Us sahi jay tarale. Aur setting sada rangi ho chik hai us. Khawro da sikar de kana chinan de PSL final le de Multan Sultan aur Islamabad. پہلہ لومبے د ملتان بیٹنگ دے او بیٹنگ دومره خاص نه دے کړه چاچا ولاړ لے ګورو کنه چې ټارګټ سو ور گئی نو تاسو سره کوم سپورټ کوي ملتان تو ملتان نمیان دا لیک چې د اسلام آباد سپورټ یې نور مونږ ټول ملتان سپورټ کوو صرف د رضوان د پاره برو دا سکاره چې ملتان سلطان بیخی گیر شو په نور 9 او 134 رن دی چاچا کو لگ ڈیر رنزو کڑن سنو چھوا لے گنے کار گڑ وڑ ڈیار خبرون اسلام آباد پینلی پینل وگٹو پی ایس ایل پینل ختم شو اسلام آباد وگٹو او وز دا سی کار زوم دا ولگ چھو دے زے پور امید دے دا ولگ بس خوشے بس خوشے ویڈیو لائک کر چینل سبسکرائب کر زان دے زے خیال ساتھ رکھن کے ولگ انتظار کر اللہ پمان پاک